هغه ځوان چې تل د خپلو لیدونکو او مینوالو پر شونډو مسکا راولي. لږ چابي کم ابا څنګه خیر خیر تا داس مطلب ده ابا والا نن سبا د ودونو سخت سیزن د خلک سخت ودونه کوي. شفیع الله شباب د تمثیلي پارچو په ډول اصلاحي ویډیوګانې جوړوي، په فیسبوک او یوټیوب کې نشروي. وایي له دې کار سره یې مینه ده. فکر د سره ته پیدا شو چې ما د اصلاحي ویډیوګانو داسې د ویډیو سره ما ډېر شوق و. ما زړه غوښتل چې داسې راسم او خلکو ته پیغام لرونکي او داسې اصلاحي ویډیوګانې جوړې کړم. شوق او مینه مې ورسره وه، بس تر دې ځایه راورسوم. دلته د شفیع الله شباب ویډیوګانې ګورم. په هره ویډیو کې لوی پیغام پروت دی. شباب ځان ته نه دی، 4 کوچني ماشومان هم ورسره کار کوي. ماشومان چې کوم دي، 2 مې د کاکا زمن، د تره زمن او یو مې د ترور زوی ده او یو راسره کې ورور ده. دا خپله د یو په امین کسان یو ټول. تاسې په دې سیم کې چې ټول نه کوم بیا کړي کس هغه دې راشي دلته دې ودرېږي. ها لکه په دې سیم کې ته ډېر کم عقل یې. نه معلم صاحب تا ویل چې کوم یو تاسو کې کبا کړي اب د ودرېږي. تو ولاړ ما ته ځان ډېر بد ښکاره ساتې، زه ودرېدم. دا ماشومان کله د پلار، کله د ښوونکي او کله د شباب د ملګرو رول ادا کوي. د دوی وړتیاوې هم لکه د لویو اداکارانو دي. 2 کاله کېږي چې شفیع الله شباب پیغام لرونکي ویډیوګانې د ټولنې اصلاح لپاره جوړوي. کارونه یې جالب او زړه راښکونکي دي. ترې ومې پوښتل آیا تر اوسه ویډیوګانې مو پر ټولنې مثبت اغېز کړی؟ او بالکل دی مثبت اغېز ډېر ما لیدلی ده. ما په خپلو سترګو لیدلی ده. ما ته داسې یو چا وویل پوه شي وایي تا د ویډیو نه مخکې ما کې دغه یو کار وشو، تا ویډیو ما وکتل، دې نه وروسته دغه کار زه بیخي کوم نه. اختر دې مبارک شه. د شفیع الله شباب ویډیوګانې له میلیونونو ډیر لیدونکي لري. که یې کار ته دوام ورکړي، ښایي مینوال یې لا ډیر شي. سرمعلم پوښتنې درنه کوي او یو کس پلمبر ورځي ګورسۍ صحیح جوابونه ورکوي. وایي وروره ما ته خو نه دي زاول ته ورته تا نه چې څه پوښتنې وکړې ما ته به نقل راکړې. صحیح ده ورسه ته هر سوال نړۍ تر ټولو غټ فیلسوف څوک و؟ ارسطو. افغانستان څه وخت ازادي اخیستې؟ 1918 کې. خو د سولې مشکلات د وجې 1919 کې. په فضا کې د ټولو لویه سیاره کومه ده؟ معلومات نشته خو تحقیقات روان دي. ډېر ښه بچی شاباسې ده. څنګه پوښتنې درنه وکړې؟ څنګه پوښتنې درنه خالي 3 پوښتنې درته کوي. اولې پوښتنې ځواب ده ارسطو. دویمه پوښتنې جواب ده په 1918 کې خو څه مشکلات په وجې 1919 کې. درېیمه پوښتنې جواب دی معلومات نشته خو تحقیقات روان دي. بس صحیح دی اوس خاصه نومېږي ارسطو. کله پیدا شوی؟ په 1918 کې خو څه مشکلاتو له وجې په 1919 کې. ته روغې که لیونی معلومات نشته خو تحقیقات روان دي.